Здесь еще наши шейпы разъедут. هغه شاته او دغه ډېر ښه کوالټي والا بېرته راخیستې وه، ناوې یې څه غورځوله دوه. نو ورور دې لکه طبیعت شوی دی، پریمیو یې خرڅه کړه. کوم یو اتر زامن اغوستې؟ کوم یو ګاډی اغوستې؟ Coins
ګاډي خو ښه ګاډی دی، داسې ګاډی دی پوه شو چې ټنډه یو پس ځان له مړه څه پته مې شنو ښه اچو نو ته پويږې چې ته دې نو مسته کړم لږ وخت نه بس لږ دې اخیری کې څه پته مې شنو راواله صحیح ده دا یو څه ځان له مړه دم بیکار ہے کون ہے والا پایا چھڈا تھی ٹھیک Canada.